ډیر معزز ورونه د ذهن یا دماغ تیزولو لپاره وظیفه غواړي او خاص بیا طالب علمان دا وایي چې داسې وظیفه موږ ته راوښیه چې زموږ دا ذهن ورباندې خلاص شي او ذهن دماغ مو تیز شي. نو علماء کرامو د دې دپاره ډیر زیات شیان نقل کړي دي. زه به د هغې څخه یو څو شیان تاسو ته یاد کړم. اول دا دی چې روزانه 101 یا 103 داسې د الهادي جل جلاله ویل کېږي. هر وخت چې د موقع پیدا کړه دا وایه. نو دوی وایي چې په دې سره به هم ذهن تیز شي. او دویمه وظیفه یې دا نقل کړې ده چې یا علیم جل جلاله چې د سحر د لمانځه نه پس 115 واره دا ویل سي. یا علیم دا 115 واره چې پوره کې په اخر کې به جل جلاله ورسره وایي. او دا شان دا علماء لیکلي دي او حضرت علامه شهید محمد یوسف لدانوي صاحب هم لیکلي دي چې یا قوی جل جلاله د هر لمانځه بعد 14 واره ویل کېږي چې د هر لمانځه پس به پر تندي باندې یا پر سر باندې راسته لاس ونیسي 14 واره به یا قوی جل جلاله دا وایي. د دې قسم څخه نور هم بعضې وظایف نقل شوي دي. نو بس په همدغه دریو به اکتفا وکړو. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب.